تازه خبر طالبان ویلی پوځ نه د بنو شهیدانو غچ اخلي. پاکستان په دواویا ساعتونو کې د پوځي کودتا اعلان وکړ. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي، پاکستانی طالبانو تازه څه ویلي، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د ځینو رسنیو د راپورونو په اساس په راتلونکو دواویا ساعتونو کې پاکستان کې د پوځي کودتا راتلو خبر لاس په لاس کیږي. بلخوا ټي ټي پي د بنو پر لاریون د پاکستاني پوځ ډزې دولتي ترهاګري بولي. د پاکستان طالبانو غورځنګ یا ټي ټي پي چې په پاکستان کې د ډیری بریدونو مسؤلیت مني، د پښتونخوا په بنو کې پر لاریونوالو د پاکستان د پوځ ډزې دولتي ترهاګري بولي. د پاکستان پوځ نن بنو کې پر لاریون ډزې کړي چې له امله درې کسان وژل شوي او د ماشومانو په ګډون تر شلو ډیر ټپیان شوي دي. دغه نننی لاریون تیره دوشنبه په بنو کې پر پوځي چوڼۍ د وسلوالو لبرید او په غبرګون کې د پاکستاني نظامیانو په ځوابي حمله کې د ولسي وګړو د مرګ ژوبلې په اعتراض کې شوی وه. لاریونوالو په سیمه کې د امنیت ټینګولو او د عزمي استحکام عملیاتو د درېدو غوښتنه کوله، خو ناتایید شوي راپورونه وایي ځینې لاریونوالو د پوځ پوستو ته کاڼې ورګوزار کړي او په ځواب کې پرې سرتیرو ډزې کړي چې پکې دوه کسان وژل شوي او تر شلو ډیر ټپیان دي. پاکستاني طالبان د پوځ دغو ډزو کې له وژل شوي او ټپي شویو سره خواخوږي ښیي او پاکستاني نظامیان پر دولتي ترهګري تورنوي. د دې ډلې ویان محمد خراساني په اعلامیه کې زیاتوي، دا لومړی ځل نه دی او نه به وروستی ځل وي چې پوځ پر ولس ډزې کوي، ځکه له خلکو غواړو چې د دوی په مقابل کې زموږ ملاتړ وکړئ. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین، د عوامي نېشنل ګوند مشر ایمل ولی خان، افراسیاب خټک او نورو پښتنو مشرانو هم پر مظاهره د پوځ ډزې غندلې دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وایي بنو کې پر لاریونوالو د پوځ د ډزو په غبرګون کې نن د پښتونخوا او بلوچستان مختلفو سیمو کې لاریونونه کوي.